هغه شنه د لښتې غاړه هغه لوونه ولاړه چې راټول به موږ کوچنیانو تر دا ونې لاندې واړه څومره ښکلي وړکتوب و څه شیرین وختونه ولاړه اوس تر هغه ونې لاندې نور کوچنیان دي سره خاندي هغه بل رنګه جهانو نه مو غم نه مو ارمانو له سپوږمۍ سره خبرې له سپوږمۍ سره روانو هره لښته به مو آسو هر لبړ به مو کمانو بس جنت و زندګي وه ځکه مور پلار ژوندي وه و اختر ته به خوشحالو د خوښۍ نه وي نهالو څوک کوي خولۍ و غاړه څومره خوند څومره مو خیالو د اختر شپه چې به راغله خو پر موږ به لکه کالو چې رایاد سي هغه ورځې د بېلتون لمبې مې سوځي لوی اختر به اختریو په خوشحال به هر زلمیو پلار به خپل شمله تاو کړه ورته عیش به هر کوچنیو غټه لو چاړه په لاس کې د پسه به لوی خرشیو پلار به وویل بیریږي ټوله شاته ودرېږي کله کله به سوې دوړي د اسمان کنارې خړې اسپوږري به ویله چې ناحقه کېږي مړي خود به دغسې قیامت وي نه پوهېږي دا وګړي موږ واړه به هم زهیر سو په دا غم کې به راګیر سو تېرې سوې زمانې دي ډېر کلونه ورځې شپې دي زه اوس ځوان یمه لوی سوی دغه تېرې خاطرې دي په تنجي کې مې اوس ګونجي سپین ویښتان یې څو دانې دي دا یې څه سوه غښتلې په غیرت هر چا منلې